کابل د پاکستان او د خیبر پختونخوا د 50 کسیز جرګې کوربه دی. له پاکستانی طالبانو سره د خبرو لپاره 50 کسیز جرګه کابل ته را رسیدلې چې په دې جرګه کې د ټولو قبایلي ولسوالیو مشرانو سربیره د پیپلز ګوند د خیبر پختونخوا پخوانی والی انجینیر شوکت الله خان، سید اخونزاده چټان او د وزیرستان پخوانی سناتور مولانا صالح شاه شامل دي. سملاسی ات کسیز پلاوی په خبرو بوخت او ممکن نوې اوربند اعلان شي. د کابل په منځګړی توپ تیر 14 ورځې اوربند تیر او رسپای ته رسیدلې، خو وزیرستان کې وسلوال بریدونه شوي او مسؤلیت چا نه دی منلی. زما نظر داره چې کوم دا وخت مهم شی دی، د خبرو کوم موضوع دا اوربند غزول دي. تیر اوربند د ټي ټي پی لخوا پاکستانی طالبانو لخوا د مې په دیرشمه دا هغه پای ته رسیدلې دی. نو ممکن دی چې په دغې روانو خبرو کې یو نوی اوربند اعلان شي. په دې باندې خبرې کیږي طالبان خپل یو سر نه زیات بندیان خوشي کېدل غواړي او نورې مطالبات داسې دي غوښتنې چې هغه ګمان نه کوم چې هغه به دومره اسانې منل وي. لکه هغې غواړي چې اوسنۍ د قبیلې چې کوم ولسوالۍ دي دا د پخواني حالت ته لاړې شي، او هغه انضمام چې کوم شوی خیبر پختونخوا سره د قبایلي سیمو هغه دي چې ټیک نه دی، واپس چې د پاکستان فوج د قبایلي سیمو څخه وتل غواړي چې دا ټول لاړ شي. د پاکستان تحریک طالبان له پاکستانی حکومت یو شمیر مهمې غوښتنې کړي چې د پاکستان حکومت ورته ممکن په اسانۍ غاړه کې نږدي. په دې غوښتنو کې له قبایلي سیمو د پوځ وتل، سوات کې د اسلامي شریعت نافذېدل، له خیبر پختونخوا څخه د قبایلي سیمو بیرته بیلېدو سربیره د ټي ټي پي غړو د نه بېوصلې کېدو غوښتنې شاملې دي. باور کیږي چې په دې خبرو کې د کورنۍ چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی هم ګډون لري، خو اسلامي امارت تر اوسه د خپل اړخه په خبرو کې د چا نمونه نه دی ډاګیزه کړي. برای ما و ملت افغانستان ای جای افتخار هست که ما میزبان زدوبندهای سیاسی که در کشورشان پاکستان بود نتانستن کور حل بکنن ما باشیم. اگر مثبت باشه یا منفی باشه، تلاش های حکومت حاکم را نشان میده که میخواید کشورهای همسایه ما با صلح زندگی بکنن. ما امیدوار بی هستیم که کشورهای همسایه هم به اساس حسن همجواری او هم همی فکر داشته باشند. د پاکستانی طالبان و پاکستان ترمند سول روان خبرو تل دی عمل هیلمندیشتا چې ګوند سیمه کې به روان تاوتریخواله چې افغانستان په کې لویه قربانی ورکړي د وضعیت لخې کېدو سره مرسته وکړي. اوس په ولیدل شي چې د کابل په میز د پاکستان قضیه په څه ډول حل کېدونکې ده، خو له پاکستان غوښتنه کیږي چې سیمه او افغانستان کې خپلو نظامي سیاستونو ته بدلون ورکړي او په رښتینې توګه سیمه کې د ثبات لپاره کار وکړي.